السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو قدرمنو په ویډیو کې به تاسو ته راغلم چې څنګه کولای شئ تاسو چې تاسو د موبایل اواز چیرته سلو وي نو تاسو خپل موبایل اواز سیوا کړئ مطلب تر 200% پورې تاسو خپل موبایل اواز سیوا کولای هم شئ او دې سره پکې نورې هم تبدیلیانې بدلون راوستلی شئ مطلب اواز صفا کولای هم شئ خپل موبایل نو بیا تاسو اول خپل موبایل اواز چک کړئ کله چې د اپلیکیشن انسټال کړئ خپل موبایل ته نو بیا وروسته تاسو خپل موبایل اواز چک کړئ نو پای کې به ډېر زیات فرق وي قدرمنو دغه سیټ اپ درته راښایم په نننۍ ویډیو کې ویډیو را سره تر اخره وګورئ ویډیو سکپ کوئ خو دې نه مخکې ویډیو کې شنه دی که تر اوسه پورې تاسو زموږ ټیکنیکل پښتو یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړی دا سبسکرایب کړئ خوا کې د غنټۍ نشان هم کلیک کړئ چې زموږ نوې ویډیوز تاسو ته په وخت باندې در رسي نو دې لپاره به قدرمنو تاسو ته یو اپلیکیشن پکار وي همدغه اپلیکیشن لینک ډسکرپشن او کمنټس کې شته دی هلته نه به تاسو دغه اپلیکیشن خپل موبایل ته انسټال کړئ کله هم چې دغه اپلیکیشن تاسو خپل موبایل ته انسټال کړئ تاسو د اپلیکیشن کولاو کوئ نو تاسو ته به دا شان یو انټرفیس راشي ټیک ده دلته کې تاسو وګورئ اوس تاسو ته زه ښایم چې دې کې به تاسو څنګه سیټینګ وکړئ اوله کې خو دا ستاسو نه انفارمیشن غواړي انفارمیشن اضاف کړئ اوس دلته کې تاسو والیوم وګورئ نو دا تاسو وګورئ والیوم دلته سیو شو سیوا شو دلته کې بوسټ وګورئ دا وګورئ تاسو د دې ځای نه دا ورسره هم سیوا شو نو که 100% وي دلته کې دا وګورئ 160% پورې تاسو والیوم سیوا کولی شئ اوس دې کې دا نارمل دی صحیح ده دا وګورئ تاسو کوم نارمل اواز چې دی نو هغه څنګه دی او ورپسې بیا سیوا څنګه دی بس 100% دلته کې رالي 130% چې دی نو هغه بیا دلته کې راغلی دا وګورئ تاسو دلته کې سیوا شو د هغې نه هم نو که ستاسو د موبایل سپیکر کې څه مسله وي یا د موبایل اواز سلو وي دا وګورئ اوس 160% پورې دا رالی نو ډېر د کار اپلیکیشن دی که ستاسو د موبایل اواز سلو وي نو هغه پې تاسو تیزولی هم شئ او ورسره هغه تاسو صفا کولی هم شئ نو دا اپلیکیشن تاسو یو ځل انسټال کړئ خپل موبایل کې د اپلیکیشن چک کوئ بیا خپل د موبایل اواز ته وګورئ نو تاسو ته به پکې ډېر زیات بدلون محسوس شي قدرمنو دا وه نننۍ ویډیو امید لرم چې خوښه شوې به وي که خوښه شوې وي لایک یې کړئ چینل سبسکرایبول مه هېروئ ملګرو سره یې شیر کړئ تر بلې ویډیو د خپل ځان ډېر زیات خیال ساتئ د خدای په امان